إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد پیغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت بيانيدو بتوفيق الله أو باغ سيرت كي آغا حادثات أو واقعات بيانيدو كم واقعات چي ده غزوه خندق نباد او د بنو قریزه سره د غزان بعد را پیښی واقعات د صلح حدیبیه پوری بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منځ منځ کې کسان لیږلی دي مختلف علاقات او دغه تفصیل په خپل ذکر شیو په تیر شوي او آخرني بیان کې بعض هغه سریاګانې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږلي وي د هغې تفصیل او وضاحت شوی و نن به انشاءالله باقي چې کوم حادثات دي او واقعات دي هغه به بیانېږي. آخرني واقعه موږ بیان کړې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بنو سلیم ته و جمو ملاقه که اغوی تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو سریه لگلی و دا زید بن حارثه رضی اللہ عنہ پا مشرتیا که دا غین بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلی و سریه ولی گلا چی دا شپگم کل دا هجرتو او میاشت جماد الاولا و او دا زمنگ کمی دی او نقصان دی چی منگ تا دا اسلامی میاشتی دا ندیا دی طول ترتیب آغا دا میلادی تاریخ بانی دا انگریزان و با تاریخ باندی روان دی او زمنگ چی کم اصلی تاریخ تا هجری آغا منگ گزار کرده شاتم پریخود دی او بیاوی و منگ ولی مسلمانان نن سبا ولی ذلیلی مسلمانانو زن په خپل کمزوری کړی خپل تاریخ یې راغستې دی هغه گزار کړی دی د پردو په تاریخونو پورې نښتی دي نو دا میاشت جماد الاولا وه او شپږم کال د هجرت و پیغمبر صلی الله علیه وسلم زید بن حارثه رضی الله عنه بیا ولیگو عیس تا ولیگو عیس پساد بندی او دا غسر یوسل او یا کسانی وسر ملگری کلو دا زید بن حارثه رضی اللہ عنہ تا سو بدیر دیسی واقعات ووری بدی سیرت کی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی زید بن حارثه مشر کرے او ده ازوانو تعجب دنن سبا پا زوانانو باندی چه اغوی نده اسلام خزمتو کو نه ده ملک و قوم خزمتو کو پا خواهشاتو که و پا لوبو که و پا توغ و تقالو که پراته دی اکثر ملگری ده تپوس که زما دا بیانونه ووري بیا د هغوی مطلب او مقصد دی چې دا به چېرته مشر او سپینګیری سړی بیا تعجب کوي چې کله ما ویني اوس دې پله زه پاکستان ته تللی یم بعضو ملګرو تعجب کو ما تعجب نه دی په کار په دې باندې ځکه چې زمونږ سیرت رواله د مسلمانانو نو دا ټول کار د ځوانانو سره و اکثر په سیرت کې چې کم ازمری ادیگی دی مؤمنانو
ناغه ټول ځوانان هنن سبا چې کله موږ یو ځوان وینو چې هغه په یو شعبه کې مخکې شوی نو تعجب کې پرېږو چې یاره دا څنګه نو دا خبره صحیح ده چې د نن سبا زمانې مطابق دا د تعجب خبره ځکه چې نن سبا خو ځوانان هغه د دې کارونو نه دي چې د اسلام او د مسلمانانو خدمتو کې اکثر الا من رحمه ربي چې الله برحم کړی هغه لږ دي لږ دي هغه د شمار دي چې هغوی د اسلام او د مسلمانانو خدمت کولی شي او لګیا دي کوي په ځوانۍ کې نور اکثر علما او دعات چې دي هغه بوډاګان دي سپینګیري دي مشران دي خو د دعوت په دې لاره کې او د علم په دې لاره کې داسې تا ته به ډېر لږ ځوانان میلاو شي چې هغوی په ځوانۍ کې د امت خدمت کوي اکثر ملګري تعجب کې پرېوځي دا څنګه هغو ته مهمه دا تعجب خبره خو نه ده چې موږ د اسلام او د مسلمانانو خدمت په ځوانۍ کې ونه کړو نو کله به یې کوو او دا علم چې انسان یې طلب کوي او اراده خالصي الله یې ورته اسانوي الله دا لارې کولوي بیا ما هغه ملګرو ته ویم سیرت وګورئ د صحابه کرامو لکه زید بن حارثه ته اوس وګوره ځوانه لږ دي خصوصو ځایونو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم لېږلی دی او دی مشر دی او زمونږ ځوانان د مزدورو نه د لوبو نه د ښځې او د بچو نه او د کور نه او د دې قصو نه نه دمه بیا چې بوډای شي او کله یو دس د ټوخي سره ماتېږي نو بیا په جومات کې کېني بیا به ته څه خدمت وکړې د اسلام او د مسلمانانو خپل خدمت نشي کولی د بل چا به څه وکړي اصل د کار د زمواري ده د ځوانانو ده او د هر امت مستقبل هغه ځوانان دي ځکه دا خبره یاد ساتئ که ته د یو قوم مستقبل معلومول غواړې نو مستقبل خو غیب دی او غیب د چا سره دی خو د الله سره دی د غیب و علم هغه د الله سره دی خو بیا هم بعض علامات او نښې شتې چې په هغې باندې موږ د یو قوم مستقبل معلومولی شو څه نه څه چې یاره غالبا خبره ده چې داسې به یي غالبا خبره کې روان یو ګمان یو نو وایي دغه قوم ځوانانو ته وګوره کله چې دغه قوم ځوانان دي ولیدو نو پوه شي چې دا د دې قوم مستقبل دی زموږ ځوانانو ته چې نن سبا وګوري د دوی د ویښتو ته د دوی د کپړو ته د دوی د ناستې پاستې ته د دوی د ډمتوب ته د دوی د بد اخلاقۍ ته د دوی د بې حیايۍ ته او کومه بې شرمي چې پکې ده هغې ته سړی وګورو نو سړی بس دا سر ونیسي او کینی چې وایي دا زموږ د قوم مستقبل دی هغه په دې حال دی بوډاګانو خو ژوند تیر کړی دی او ختم شوي دی او خو تلو وهلی دي کوم چې پاتې مستقبل دی هغه په دې حال دی نو دا یو فایده مې د ذکر کړه خصوصا د ځوانانو ته چې تاسو به ځای په ځای د زید بن حارثه رضی الله عنه هغه تاسو اورئ او دا یو ځوان هلک و زید بن حارثه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیږو د یو سل او یا کسانو سره هغه هدف سو د څه لپاره لیږلو د دې لپاره لیږلو چې د قریش یو قابیله یو قافله را روانه و د شام نه او د دې مشر ابو العاص بن الربیع ابو العاص بن الربیع رضی الله عنه به ورسته مسلمان شیخ دی وخت کې د مشرکانو ملګرو او دا کس ته چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور زینب پی واده وه او د دې واقعې تفصیل ما تاسو ته بیان کړی مو دی په بدر کې قیدی شوی مو په څه طریقه باندې بیا آزاد شوی و ما تفصیل په خپل ذکر کړی ابو العاص بن الربیع هغه د دې قافلې امیر و نو زید بن حارثه سره د یو سل او یا کسانو د قافلې را ګیره کړه تجارتی قافله و ډیر مالونه پکیو ډیر مالی دا غوینه قبضه کو دا کسانم ټول قبضه کړو او وی اکثر بای کی سپین زرو چاغه د صفوان ابن امیه دا هغه مالو دا
دا سپین زر اکثر دا غو او سا کسانی تی قیدیان کلی جاغوی دا دی قافلی سرو پا آغو قیدیانو کی یو ابو العاص بن ربیع سوک چی دی قافلی سو مشر و امیرو اغا با کم قیدی شو خواب العاص بن ربیع دا دیر مخوریز انسانو با مکه کی او مشهور تاجرو او دی دا حالا بنت خویلد دی دا غی زویو او حالا بنت خویلد دا دا خدیجه بنت خویلد رضی الله عنها خوروه نو دا ابو العاصی دی دا دا خدیجه خوریو دیر مخوریز انسانو دیر امانتگر انسانو چی کل مدینه تراوستو قیدیانو کی نو ابو العاص لار پا زینب رضی اللہ عنہ پسی دشپی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا لور پسی دار دا خزا و مخ کی او زینب رضی اللہ عنہ کو اجرت کرو دا خوانی پری خود او دے مشرکو نو دے پسی ورگ ورطیوی وی تمالا امن و امان راکا اگو تی سید او اگه او تی زبستا خبرم ده پیغمبر سرو کما اگه او تی ده مالون مال واپس را کی زکی چی ده قریش پا ما بندی یقینو و تیوی سید زبست خواب لار سر خبرو کما و ده مال بدلم واپس در کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی سحر منزل رو تو وی فکبر و کبر الناس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زور ہوئی اللہ اکبر قول خلق ہوئی اللہ اکبر قیدیانی را وستی گو پورا قافلہ دا سرد مالا نو زینب رضی اللہ عنہ آوازو کو دا شان کم زکی چی با زنانہ کی ناستی با جمعات کی دا غزین آوازو کو ایوہ الناس انی قد اجرت ابا العاص بن الربیع انی قد اجرت ابا العاص بن الربیع ما ابو العاص بن الربيع لدخبل تربنا امان ورکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل منس ختم کو سلامی وگرزو نو دی خلکو تی دوی ایوها الناس هل سمعتم ما سمعتو تاسو دا خبر وورد کم چی ما وورد او تیاو نو ایبا دا خبر یاد ساتی چی مام دق دا خبر وورد زمخ کی دی قسین خبر نوما خود دوم رده چی یو ادنا مسلمان او یو کمزور مسلمان هم چالا امان ورکی چی ده زمان پا عهد و دغه کی شو امان کی شو ده تا بسوک سنوائی نو نور مسلمانان بوتا سنوائی نو ابو العاص تا سنوائی پی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار پا دیخ پای لور پسی پا زینب رضی اللہ عنہ پسی و تیوی اغی ورت دا خبر شروع کرا وَإِنَّ أَبَا الْعَاصِ إِبْنَ الرَّبِيعِ إِنْ قَرُبَ فَابْنُ عَمٍ وَيَا رَسُولَ لَكَ رِشْتَ وَلَا لَتَوْا أَبُو الْعَاصِ لَنُو زَمُنْ دَ تَرَزْ وَيَرِي وَإِنْ بَعُدَ فَأَبُو وَلَدْ أو كَدَغَ رِشْتَي نِشِ نُو زَمَا دَ بَچَوْا بْلَارْ دِي أو زَدْ أَخْبَلْ تَرَبْنَا دَلَا أَعْمَان وَرْكُومَو دیتا بس سنوائی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ سید ہے بیگو تو یا رسول اللہ کم مالون چیتا سو آغستی دی زید بن حارث را اوڑی آغا مالون او تم واپس کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تو یہ سید بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا کسانو تک خبر ولگو کمو چیتا مال آغست او دا ابو العاص نا وَإِنَّ هَذَا الرَّجُلْ دَا سَرَجِكَمْ دَا بُلْعَاسْتَ إِشَارَوْكُ مِنَّا حَيْثُ قَدْ عَلِمْتُمْ دَا دِي سَرَجِكَمْ مَنْ سَرَ رِشْتَ دَا غَتَا سُطَبَتَ دَا مَعْلُومَ دَا چِي پَتَ بَنْدِ زَمَا لُرْ وَعَدَوَا دَا غِنَا لَا وَا سَرَمْ رِشْتَ دَا دَمْ دَا قُرَيْشْ بدب زمواريك وغتا سواغست دي فإن تحسنوا وتردوا عليه الذي له فإنا نحب ذلك كتاسو چرت دي سري سر احسانو كي ودا مال ورتا واپس كي نزما خدا خبر خوخت وإن أبيتم
فهو فيء الله الذي أفاء عليكم فأنتم أحق به أو كتاسو إنكارك جنا ده مال من نور كونو بي أخو تقول مال لي چل تاسو لدر كده تاسو حق داري استماله ولا إشي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما جزيدا يعني أقوي تا يو قسم درخواست پیش کو كتاسو غواري أو ده سلب ده مال ولا واپس ورکه يوده لكه ده كنه ورکه ويستاسو مرزي حدر ونکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دادا غاگا جزیوا او سمر چیو انسان عجزی او حدیث کی در اگلی دی اللہ سبحانه وتعالی دا غا مقام اچتی پزان کی دا عجزی دا صفت پیدا که او دیز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آدر اون که ولیشو جدی سیو که آدر ونکو و قسم درخواست دی ملگرو سر داخل کو که تاسو اکڑن دا عجزی دا صفت پا دیسر با دی اللہ وزلی پا دنیا کی و پا آخرت کی او تکبر انسان خزلی لکی سمر چتا کی تکبرو دمر با تلری دا اللہ نا او دا دی مخلوقاتو نا تا اس طرح دا خبر بین کڑی مو چی دا متکبر انسان مثال دیسی دے چی دے دا غرب سوک ولار لے او دا خلق و تلان دی طول و علخ کاری دی پوری خان دی خودت دی قمقل تا دا پتنی شی چی دی خلق و تم دی اوڑو که اخ کاری لان دینا دا خلق چی و تا گور اغوی تا دی سخ کاری اوڑو که او زلیل و تخ کاری دا متکبر خود دا مطلبی چی دا خلق کسی ما سر با دیر محبت که یا زمان دی کردار دلاسه او خبر نی چی سمر انسان متکبری دومر تی خلق لری زنتی لری ساتی او متکبر باو کی سا پچا سورانوالی نیشی خپل دنیا متباکی و آخرت متباکی اللہ وی وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا اللہ وی مگر زب زمک کی متکبرہ نزمہ دا زمکش لولیشی پا قدمون سرا و نوی انا او نا اللہ وی زمہ دا غرور ندنگی دیش تا سوکلی دلی چی پا قدم سرا دا زمکش لولی نا او نا سوک دلی غرور نا او نا سوک دلی غرور ندنگ شوید اللہ دی پا من طول کی دا عجزی دا صفت پیدا کی صحابہ کرام خوم ناشنا خلقو نجوز دا پیغمبر کما خبر قوخ دا دوی با سنگ دا غین علاو با بل خبر بندی عملو کی وی اغوی یا رسول اللہ بل نردوه علیه اید اللہ پیغمبر پس من دا مال واپس ورکو ابو العاصل هار یو سڑی چی سشی وڑا وقت طولی رو کچا لوخی وڑا دے کچا دا اوخ دا تڑلو آغا پڑے وڑے دے محاری وڑے دے سیشے وڑے دے ہر شے واپس را گا ابو العاص لے ورکوی دست آغا مال دے ابو العاص لڑ مکیت چکل مکیت لڑ نو ہر سڑی تے دا آغا مال واپس کو بے او تے دوی چی اے قریش والو هل بقي لأحد منكم عندي مال لم يأخذه تاسو كي دا چا مال خو ما سر نده باتي شوية کرنه چه نية غستي اغو تينا نا فجزاك الله خيرا فقد وجدناك وفيا كريما او داو توي اغو ورتوي تقو منغا دمخكين دقشان امانتگر انسان مندلے وی تخو امانتگر انسانی کریم انسانی لوز پورا کیت طول مال دے واپس راوڑو تو سیدہ فانا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبده ورسوله نوی بیدہ خبری ادھا ساتی زددی گوائی کوما چی دا عبادت حق دار یک یوازی اللہ دے او دغ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ بند دے و دا اللہ حقیقی پیغمبر دے خواه نو دا اسلام دا پا مدینه که ورنه قبله و چی با مکه که قبول کو پا خپله وضاحتو کو
وی زما زرت اسلام په مدینه کې کوشه او مالته اسلام قبلو خو په دې مالته قبول نکو چې سباله به تا سودا وای چې د چې د اسلام قبول کو دای دې لپاره قبول کو چې زمنګ د مالونه وخوري دا غید له سما ستاسو د مالونه چې میتو ستو واپس کړو قصه ختم شو د دین بعد وز اعلان کوم چې مسلمان یم لړ هجرت کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د محرم میان شو اوم کال د هجری او چې د لړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته لورم را واپس کړه څوک زینب رضی الله عنها پاک زوړ نکاح نیوی نکاح نه دکړي وجدا چې دغه وخت پورې هغه ایتون له نو نازل شوی په کوم کې چې دی چې مسلمانان خزي په کافرانو باندې حرام دي هغه ایتون له نو نازل شوی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او هغه زړه نکاح باندې د خپل لور واپس کړه ابو العاص ابن الربيع رضی الله عنه دا استخزر هو امام احمد بن حنبل رحمه الله حدیث راوړی عبد الله بن عباس وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل لور واپس کړه على ابي العاص بن الربيع ابو العاص بن الربيع ته وكان اسلامها قبل اسلامه بست سنين على النكاح الاول على النكاح الاول بقيلته بالده حديث مديد بار ذكر كو على النكاح الاول ما ندى دا جي اغزر نكاح باندي واپس کړه او شپږ کاله د دوی د هجرت په منځ کې و مطلب دلته دا دی نور خو زینب رضی الله عنها مخکې اسلام قبول کړی او د هجرت هم دغه شپږ کاله شي و که نه نو وایي د زینب د هجرت نه تقریبا شپږ کاله بعد ابو العاص بن الربيع چې دی هغه اسلام قبول کړی دی هر چې بعض حدیثونو کې داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولا نه مہر کې خود او نوی نکای و تړله نو هغه حدیثونه سندن هغه سندن کمزوري دي ابو العاص بن الربيع رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دبه نه ډیر زیات مینو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د لوري ته واپس کړه نو د دې رښتې صفتی وکړو ځکه مسور ابن مخرم رضی الله عنه وی وی ما دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلو چا اگر پی تقریر کی داویلو چا انکحتو اب العاص بن الربیع فحدثنی وصدقنی ابو العاص بن الربیع لما اخبر لور ورکڑا ورکڑی میوا او ما سر رشتے ویلی دی ہمیشہ او دی رشتی نے انسان دی پی روایت کی رزی چی ووعدنی فوفا لی او ما سره چې کوم لوزونه دی ابو العاص کړی دی نو هغه لوزونه هم پوره کړی دی مطلب چې ډیر رښتینی انسان دی ډیر وفادار انسان دی ابو العاص او به چې کله اسلام قبول کړو بیا خو خوچت انسان دی الله جوړ کړو ځکه بیا خو صحابي شو او الله چې راضي شو او غد الله ناراضي ښه د لوز کم یو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کړو هغه پوره کړو نو که تاسو ته یادی سری پوته اشاره کوم چې د بدر د غزانې چې کوم اویا قیدیان راوستی شي وو نو یو پکې څوک وو ابو العاص پکې وو نو زینب رضی الله عنها په هغه ورځو کې هجرت نه و کړی دی خاوند نه راپرېښوده هغې د مکې نه یو امیل لولېږو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې دا امیل والی او زما دا خاوند راپرېږدی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه امیل ولید او په جړا شو ځکه چې هغه امیل دا غید مورو دا خدیجه رضی الله عنها نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل بیبی و تر عیده شو پا جڑا شو لور و تم را عیده شو نو پری خود دوی دی ازاد کو خو پا دی شرط بندی چی دی کل مکی تا ورسی نو زمان لور زینب با دل تراولی گی مدینی تا دا لوز او سر کڑم او اگر بیا پا دی لوز بانی پاتی شو چی کل مکی تا ورسی دو نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لوری واپس مدینه تا غیر اولی گلا دی ابو العاص بن الربیع نا دا زینب دو بچی پیدا شیو دیو علیکو بل جنیو علیک علی رضی اللہ عنہ او جنی امامہ امامہ و علی
دا دو بچی دا زینب چی دے نو دا ابو العنس نا پیدا شوی دے ہر چی دا عالی دے نو دیوی پا کم ورزو کی چی دے بلوغ تنیج دے شیو پاگ ورزو کی مر شیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا فتح مکی پا موقع باندی دے پا خپل سورلی بانیم زن سر شاہ تکینا ولو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی وفات شوی دا لک امامہ چی کم دا معشومہ نو دا پاتی شیو دا دی واقعیت بینوما دا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی دمر مئینو حدیث کی رضی پو صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث سے دا ابو قتادہ رضی اللہ عنہ ابرز مونگ دے مشکات پا درس کی ہوئی چانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی وہو حامل امامہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با مونز کو او دا منزب پا دوران کی بیزان سے رسوک نوالی و امامہ فَإِذَا سَجَدَ وَضَعَهَا وَإِذَا قَامَ حَمَلَهَا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با سجدی لیتو اما شو بے کین اولا بے چی با کل سجدی نر پاسی دو اما شو بے زن سر غیق کونی اولا اور دین دا ثابتی گی چی دا ما شمانانو جمعات ترا وسط پکار دی او دا زن سر عدد کول پکار دی پا منزونو باندی بلت دین شفقت دا ما شمانانو سر محبت تاوی سر و دا سر جهل خبری دی چی منگ تلیری پاتی شیو دی قسم حدیثونا او زمنگ اکثر مولیانو منگ تا بین کری نی حالتا دا حدیثو دا علم ناشنا علم دی حالتا حدیثو پی جنی نا وصو الحمدللہ سنه سدا خلق را بیدار شنو قرآن و حدیثو پی جن دو گنی حالتا سوک لادا قرآن تذکیره خو بگی کی گی کلا نا کلا خو دا حدیثونو تذکیره دا سر نیشتی پا دی حدیثونو پوری باز جاہلان خان دی مزاق کئی ٹوغی پوری کئی او منگ تا دا وی پیغمبر خو دا زن سر نوسی را وستی و جماعت تا نو تاسو ولی نراوری تاسو خواهی چی پیغمبر کم کارو کی منگی کو و جاہلا ادی مطلب خود دانی جیتا و منزل رازی و زن سر بلازی منشوم راولی یا ماشوم براولی مطلب دا دیده شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کارو کو دیده واضح شو چی کچر تا دا قسم حالاتی نو دیسی بکی منگم الحمدللہ پا دی کسی شرم نمحسوسو او کدیسی حدیث سر بندرالا کووی بلکلی کو دزن سر بچے نوسی نوسی دا مزن سر منزل را وستی شو الحمدللہ او کدیسی حالاتی چی سجده کی کینو او بید سجده نبادی غیق کینی سنون پی عمل کو من زمان دا منزون سد پیغمبر دا منزون نغوره نی نزمان دا خوشو دا منزون دا غد خوشو نلی روا چا غیو کار کرده نو تقوادار انسان پا دی انسانانو که غو دا اللہ ندیری ریدون که انسان آغو او غد کار کرده جایز دیکن نو دا اماما دیز کی میرا تذکرہ پا دیو کرد آگا دا بچو دا ابو العاص چی تاسو با دا حدیث او ری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امامہ پا غیق کنولی و منزکی دا امامہ سوک دن آگا امامہ دادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی بندی دیر زیاد مئینو منزل با ام بوزان سر او بلد چی حدیث کی رضی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے دا عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لچا دا نجاشی دا طرفنا یو کپڑے روڑا او پاغی کی دا سپینو زرو او دیسی نور قیمتی کانی پکی لگی دلی پا کپڑے کی دیر خیست کپڑا وا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امامت آوازو کو ورتوی تحلی یا تحلی بہذا یا بنی وی ایلور دا کپڑا والا رزان دا پارا استعمال ہوا دلیل پا دی باندیم چی نیکل پا کار دا چیرن وسو سر دا مین محبت معاملہ کئی او بیا آغن وسی چی
د لور د طرف نه هغه خپل بچی یو قسمه ګڼل کیږي. دیکه به زمونږ د پښتانه او اکثر علاقو کې دا رواج دی چې د جنۍ زوی یا د لور لور په غېږ کې اغېسته وي، دا شرم دی. دغه شان د هغه اوښۍ سره ګرځېده چې خور پې واده یي، نو وي دا شرم دی. دا بعضو علاقو کې اوس هم شته، اوس پورې خو ډېر زیات و، خو اوس دا جهل لږ کم شوی دی، خو بعضو علاقو کې لا شتي. زه مړه وي اوس به د لور زوی به ما راغېستې غېږ کې ومینولې، دا خو د شرم خبره ده. نو دې حدیث نه دا واضح شو چې دې کې څه شرم نشتی پکې، ځکه چې په مخلوق کې غیرتی مخلوق څوک دی؟ هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی، او هغه د نوسۍ ځان سره نیولې د غېږ کې، نو دې کې څه حرج نشته. خدا امامه رضی الله عنها نږدې و چې مړه شوی وی، خو بیا ول الله ژوند ورکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې خواله تللی و. تاسو ته به واقع دی که نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور څه کسان راولېږل چې زما د بچي نه سوزي ته راشه؟ نو بعض علما دا وایي چې دا د هغې زوی و، ځکه چې حدیث کې دي ان ابنا لی قبض، زما یو بچی دی، یو زوی مې دی، او هغه مړ کېږي ته راشه. خو صحیح خبره دا ده په مسند د امام احمد کې په صحیح سند سره یو حدیث دی، اسامه بن زید وی اوتی رسول الله صلی الله علیه وسلم بی امیمه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې دا ماشوم راوستی شی و د امامه د زینب لور، و نفسها تقعقع کانها فی شن، او د هغې دا سا ګډوډی شی و خوځېده لکه انسان نه چې سا وځي. نو هغه د لورې وه، زوی نه و، څوک وه؟ لور وه. او بچی لور ته هم بچی ویل کیږي، او زوی ته هم بچی ویل کیږي. نو په صحیح بخاری صحیح مسلم کې هغه حدیث دی د اسامه بن زید، موږ بیان کړی هم دی په څو درسونو کې، چې هغې څه کسان راولېږل په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې چې زما هغه بچی ساتي وځي، نو ته راشه، فاتینا ته راشه. هغه پسې واپس څه کسان ولېږل، یقرئوا السلام، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سلام وی، او بیا دا خبره ورته وکړه چې ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی بس څه چې دي دام د الله دي، څه چې واغستې شو دام د چا دي؟ د الله دي. او د الله هر کار په نیټه باندې، او ته صبر کوه، او د الله نه د ثواب او د اجرونو امید ساته. وی فارسلت الیه تقسم عليه لیاتینها، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې بیا کسان راولېږل او قسم یې ورله ورکو چې لازم به راځي. نو هغه پاسېد، ورسره سعد بن عباده، معاذ بن جبل، ابی بن کعب، زید بن ثابت او نور څه کسان. نو فروفع الى رسول الله صلی الله علیه وسلم الصبی ونفسه تقعقع، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هغه ماشوم راوچت کړی شو، او د هغه دا سا ګډوډه شوی وه، یې سینه کې سم خړلارې ختو. ففاضت عیناه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سترګو نه اوښکې روانې شوې. سعد ورته وی، یا رسول الله، ما هذا؟ داسې دي، تاسو خو موږ ته د صبر تلقین راکوئ، نن ستاسو د سترګې نه اوښکې ځي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی، هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی چې دا خو یو د الله غ رحمت دی چې د انسانانو په زړه کې اچولی دی، د هغې د لاسه سترګو نه دا اوښکې ځي. او ما بل استاد ته دا خبره بیان کړه د مشکات په درس کې، چې بیا د امامه چا ته واده شوی وه؟ علي رضی الله عنه. علي رضی الله عنه بی بی فاطمه چې کله وفات شوه، نو بیا ورسره چې دی نه علي رضی الله عنه د امامه سره واده کړی وه. دغه مختصر سیرت ته مې اشاره وکړه د ابو العاص ابن الربيع رضی الله عنه. د هغې نه بعد دا خو د جماد الاولى حادثه وه. جماد الاخره کې، جماد الاخره یا جماد الثانی وته ویل کېږي، هم د دغه شپږم کال د هجرت کې
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ بیا ویلے گو تاسو مې په مخه بدا سو دی زوان دانو موري نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ یو علاقی ته ویلے گو چا کی ته طرف ویلے کی طرف طرف د علاقه چې ده د مدینه تقریبا شپږ دیر شمیلا لری یو اوبو د اوبو زی او ګودر و هغی ته به طرف ویلی کېدو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم زید بن حارثه ولیږو او د هغه سره پنځلس کسان و دغه طرف علاقې ته ولیږو هلته بنو ثعلبه د اوسېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغوی پسې ولیږو نو هلته چې څومره بنډچیان و هغه ټول وتښتېدو او ویریدو هغوی کسو پیغمبر را باندې حمله وکړه او دی د لښکر هغه اولني کسان دي او غټ لښکر به کسو وروسته را روان وي د دې یېرې نه هغوی ټول وتښتېدو نو زید بن حارثه رضی الله عنه د هغوی نه تقریبا شل اوښان هغه ته مدینې ته راوستو هېڅ جنګ په دې کې نه دی شوی او په دې سریه کې تقریبا څلور ورځې لګېدلې وي د زید بن حارثه رضی الله عنه د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شعبان په میاشت کې شپږمه هجری د شعبان کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه یو علاقې ته لېږلی وو چې هغه علاقې ته ویل کېږي دومة الجندل هغه علاقې ته عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه هغه مشهور صحابي لېږلی وو عبدالرحمن بن عوف مشهور صحابي دی او د اسلام په تاریخ کې یو پړقیدون کې ستوري پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شعبان په دې میاشت کې عبدالرحمن بن عوف رضی الله راوغوښتو ورته وی تجهز ځان تیار ساتوي ولې فإني باعثك في سرية من يومك هذا او من الغد وی زه تا د یو سریې سره لېږم یا نن او یا سبا نو عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه تیار ساتلی و چې سبا شراغ به پیغمبر صلی الله علیه وسلم بسی هغه د ځان سره کینو او سیرت کې راځي روایت کې راځي چې وعممه بیده پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل لاس هغه ته پټکی وتړو او بیا د هغه دپاره یو جنډه جوړه کړه هغه ول ورکړه یا بلال رضی الله عنه دا جنډه دله ورکړه او دی ورته ووی خذه بسم الله وبرکته دا الله په نوم او برکت سره واخله او بیا ورته دوی اغزو بسم الله جنگ د چا په نوم کوه د الله په نوم په دا جنگ شروع کې وفي سبیل الله د الله په نوم او د الله په لار کې به کې فقاتل من كفر بالله او جنگ به کې د هر هغه چا سره چې د الله نه انکار کړی ولا تغل او د مال غنیمت نه بس پټې نه ولا تغدر غدر او خیانت بنکې ولا تقتل ولیدا ما شومنن بنه وجنی په حدیث کې ګوره زمونږ د شریعت هغه درنوالې راښکاره کېږي چې زمونږ د څومره اوچت دین دی او څومره اوچت شریعت دی ګوره غدر بنکې غدر مطلب دی چې ته چا سره لوځو کې او بیا ماتی نو دا غدر به د کافر سره م نه کې دا خیانت به د کافر سره م نه کې او بل دی چې ماشومانن به نه وجنې نورو حدیثونو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا وصیت کو وې ماشوم به نه وجنې زنانه به نه وجنې بوډاګان به نه وجنې او دا غوی دا پیران او مولیان دا به نه وجنې او نه به ګرجی ورانه وې دومره خیسته دین تاسو بل به کم یو پیدا کوي دومره هغه دا جدا مسله ده چې یو سړی د اسلام نه نه دی خبر یو سړی د اسلام نه نه دی خبر او کارونه کوي نو پاغي شو کې اسلام خو نشي بدناموله چې اسلام به بدناموله نه اسلام خو ډیر اعلی او ډیر اوچت او پاکیزه دین دی اخو موږ ته ناشنا آداب خولی دی وی د کافر بچه بنه وجنی زنانه بنه وجنی بودا بنه وجنی پاتی لید مسلمانانو آگا زحیران شما
چی دا اخبار کل رایشی چی پلانیزی کی مسلمان ملکو پلانیزی کی دماکی اکڑاو پلانیزی کی دوم رمڑکو حیران شموتا چی دا خلق دے ممزان تا مسلمان ہوئی حالانکہ شریعت منگتا داویلی چی تاسو دا کافرانو چی ور سر پا جیہاد کیئی نو دا اگوی ما شمانان بنواجنی او دا اگوی زنان بنواجنی دا اگوی بوداگان بنواجنی دا اگوی دا مولیانو پیرانو دا اگوی دا وجرو نبزان لری ساتھے خود دا خلق دی چی دا شریعت نا ندی خبر ملیگی دی اسلام بدنامی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا تو ہوئی چی تبا لارشی پا بنو کلب خاندان بسی دا بنو کلب یو قبیلہ و پا دومت الجندل کی دومت الجندل دا شام دا کم ملک چی دے سوریا دغت رب ترازی او تقریبا دا شام او دا دی علاقی پا منز کی پینزش پی سفر دے لکہ پوخانی سفر مطابق کلے چی باگوی پا اسونو باندے او پو خانو باندے سفر کون نسوش پی بلگی دی پینزش پی بلگی دی دا شام نا دا دی علاقے پوری دومت الجندل دیتا بلگی گی بیاو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی چی تبا غویل دا اسلام دعوت ورکی اول دا جنگ نمخی بگر دا اسلام دعوت ورکی او کچر تستادا خبر اومن اللہ او اسلامی قبول کنو فتزوج ابنت ملکیهم نو دا گوی چی کم باچا دے دا گد لرس ربوا دو کی رشتی دا مسلمانانو دیری شو بے خصوصا دے غٹو خلکو سر نو دا اسلام کار پکی مخ کی وزی دا دعوت کار با پکی مخ کی روائنی زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک ہو گوری اگر دیر ودو نکڑی وجہ سر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر ودون کری دینا دا غی یو وجہ دار چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ہر قوم سر کوشش کردے چی پاو کی او رشتہ پیدا کی او رشتہ چی دے پیدا کردے بیا بسے کار بکولیشی تا پاک قوم کی را دعوت کار بکولیش بل دا ہر زکی با دی خپلوان پیداش او دا غیوی خزی تا دردے لگولی او ناسی کا دا جی زمانگا سخر بابا جی دیو دا جی زمانگا او خی دیو بس دگو نا تاوی گی را تاوی گی چی سمرستا رشتی دیری خزی دیری نو دمر با دی سخرگنی سی دیری بای استا دیو علاقی نا وادکڑا اگا علاقی تلال جی خلق با تا کینی پاسی بل علاقی که دیم وادکڑا حل تلال حل تلال خلق کینی پاسی اب بل زی که دیم خلق کینی پاسی او دا گی یویت چی نای تکی جی پا مخ دینی رئی دی کنی سر پا قدر کمش نو دی دیر و دنو کی او دا فائدن پرت دا چی قدر و عزت با دی سی آغا با دی بیر دیر او دا دیر و خلکو سر با دی رشتی ار سر با جی بای دا زمانگا اکم قوم نی چی رشتی کری تو قوم با دا زمانگا زوم دے وی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبدالرحمن بن عوف تم دا وی وی تب دیسی کارو کی چی دا غوی چی کم مشر دے باچا دے دا غد لور سر بوادو کی کچر تا اسلامی قبول کو او وسو کسانی وسر ملگری کرو وسو کسانی دا عبدالرحمن بن عوف ردن سر ملگری کرو عبدالرحمن بن عوف چی کل دومت الجندل علاقی تا ورسیدو دری ورزی و دریش بے غویل دا اسلام دعوت ورکو ناسو ورسر دینی و تا طول بیان کو پا دیر خیست طریقے سر تر دی چی پا دی دری مورز بانی دا گوی باچا چی کمو دا غنمو الاسبغ ابن عمر الکلبی دی اسبغ اسلام قبول کو او غن اسرانیو نو چی کل باچا اسلام قبول کو مشر قبول کی نو کشران خوبی قبلی نو دیرو کشران وصر بی اسلام قبول کو نو عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ بیا کسان ولی گل مدینی تا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لزیر ورکی چی اللہ منگ لولوی فتح را کراغا قوم اگا مشر اسلام قبول کو عبد الرحمن بن عوف بیا دا اسبق دا لور سر وادو کو جی کم دا گوی اگا باچاو تو مادر نمو داگا جنی تو مادر داگا تو مادر سر بیا وادو کو او رای وست مدینی تاو داگی نا داگی وزویم پیدا شو چا گتا ولکی ابو سلمہ ابن عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہما نو دا اگر سریشو جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے گلے وچر تا دومت
جندل علاقې ته لېږلې وه. د هغې نه بعد بیا بله واقعه را پېښه شوې وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو سریه لېږلې وه د علي بن ابي طالب رضی الله عنه په سرپرستۍ کې فدق علاقې ته. فدق ورته وایي، فدق په کاف باندې. او دا فدق چې دی نو دا یو کلی دی، د کلي نوم دی په دې حجاز علاقه کې. او د دې او د مدینې په منځ کې تقریبا سفر چې دی نو درې شپې دی یا دوه شپې دی. او په دې کې به یهود اوسېدو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شعبان په میاشت کې ګوره، سبحان الله، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره غلی نه دی ناس، څومره دې انسان ځان ستړی کړی دی د دې دین دپاره او زموږ دپاره. خو چې یو خبره ختمیږي بله، چا ختمیږي بله، ټول ژوند یې د الله د دین دپاره تیر کړی. ځکه خو الله په مخلوقاتو کې غوره مخلوق ګرځولی دی. نو دا علي بن ابي طالب د شپږم کال د شعبان په میاشت کې ولېږو، او د ده سره سل کسان ولېږل. هلته په فدق کې بنو سعد بن بکر یو خاندانو، یا د هغوی یو شاخو چې هغو ته ویل کېږي بنو عبدالله بن سعد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې په دوی پسې دا کسان ولېږل؟ وجه د هغې دا وه چې چا دا ویلي وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې دا بنو عبدالله بن سعد چې کوم خاندان دی او کومه قبیله ده، کورنۍ ده، دوی دا کوشش کوي چې موږ د خیبر د یهودو سره یو لار جوړو چې د مسلمانانو په خلاف شي. هلته یهود خو شړلی شوي وو، نو چېرته اوسېدو؟ یهود خیبر ته تللي وو. دې قبیلې او دې کورنۍ کوشش کوو چې موږ د یهودو سره څه لار خپله روانه کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر شو چې ښه، اوس دوی د یهودو سره لار جوړوي زموږ په خلاف باندې. علي بن ابي طالب ووتو، د شپې به سفر کوو او د ورځې به بیا پټېدو. تر دې چې یو علاقې ته ورسېدو، هغه علاقې نوم و همج. په هغه همج علاقه کې علي بن ابي طالب رضی الله عنه یو جاسوس ونیو. د هغوی ورته وایي ته څوک، او ته هغه شاته چې کوم بنو سعد قبیله ده، د هغوی په باره کې درسره څه علم شتي او که نه؟ هغه وایي لا علم لي به. نه نه، وایي ما ته څه پته نشته. دی جاسوس انکار وکړو. چې انکار یې وکړو، علي بن ابي طالب رضی الله عنه سختي وکړه، ویو نو هغه اقرار وکړو چې او زه د هغوی جاسوس یم، او زه هغوی رالېږلی د دې دپاره وم چې ته لاړ شه خیبر ته، او خیبر کې چې کوم یهود دي هغوی ته ووایه چې موږ به د هغوی سره مرسته کوو د دغه یهودو سره، خو دوی به موږ له د خیبر د کجورو نه کجورې راکوي. د خیبر د کجورو نه به موږ له څه راکوي؟ کجورې به راکوي. او موږ به ورسره مرسته وکړو، په دې به موږ د یهودو سره له وځو کو. دا دې لېږلی وو د دې خبرې دپاره. هغه ورته څه شو دا ستاسو دا قوم څه شو؟ هغه وایي خو هلته خپل ځیکې دي، او تقریبا 200 کسان دي، او وبر بن علیم دا په هغوی باندې مشر دی. بس هغه ورته وایي موږ سره ځه چې دا کسان موږ ونیسو. وی زه به درسره ځم، خو په دې شرط باندې چې بیا به ماله امن راکوي او ماته به څه نقصان نه رسوي. نو ته سي تاته به څه نقصان نه رسوي. خو بس زه ورته وښو وی دا ځای دی. اچانک په هغوی حمله وکړه، او دا بنو سعد سره د ښځو چې څومره راجمع شي ټول وتښتېدو. نو په هغه ځای کې تي 1500 اوښان او تقریبا 2000 بیزې او ګډې دی تي قبضه کړې علي بن ابي طالب رضی الله عنه. او بیا واپس مدینې ته راغی، نو په دې کې څه جنگ سره نه دی مخ شوی، څه جنگ پکې نه دی راپېښ شوی. دا یو واقعه راپېښه شوې وه د شعبان په میاشت کې. د دې نه بعد بیا غټه واقعه چې کومه راپېښه شوې ده، هغه به ذکر کړو. که په دې درس کې پوره شوه نو پوره شوه، که نه پوره نه شوه نو بیا به بل درس ته پرېږدو. سریه د عبدالله بن عتیک رضی الله عنه، عبدالله بن عتیک رضی الله عنه. عتیک په کاف باندې ښه، عبدالله بن عتیک په قاف باندې نه. بس زموږ د خلک چې لهجې په قاف باندې نه، هغه قاف ولا ته عتیک وایي. هغه عتیقی او دا څه شی دی؟ عتیک
Abdullah ibn Atik radiyallahu anhu. The D waqi mukhtasir wazahat buzita ustabayan kam. Da dira nashna waqi ayda. Dira nashna. Peygamber sallallahu alayhi wa sallam chikala da khandak da ghazana da mashwa da da banu kureza sara da jangna da baad chide Peygamber sallallahu alayhi wa sallam param shu yukasu abu rafi' سلام ابن أبي الحقيق ده خبيث دي سلام ابو رافع دي سي چل کرو چه کل ده مدينة بند دي لخکر و حمله کرو احزاب و غزو خندق نو ده پاقی که دیر مال لگوله و دیر امرسته کرو داوی ده خلق طول لجمع کرو ده مسلمان و خلاف او بل غط خباست پا کدو چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم به دیر تنگو پاقی بسی به دیر بدی ردیوی تردی چه ده کور والا بیم یادوال و کلی چی دا غطی غزاگانی ختمی شوی دا بنو قریزه دا قیسه ختم شو دا احزابو دا انصار سو قومونو با مدینه کی دعا کم کم اوس او خزرج خد خزرج سا کسان رالو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسیو یا رسول اللہ منگل اجازت را که چی دا سلام ابن ابی الحقیق مردار کو خوالی دوی دو مگرم کی دو ولی دا خزرج والرال وجه داوا چی التا قبل خبیس کعب ابن الاشرف آغا چی دا کمو کسانو پلاس مردار کرشو ناغا دا اوس قبیلیو نو دلتا خزرج دا کوششو چی اوس قبیلی والا آغا خبیس مردار کو نو منگ با دا برافع سلام مردار کو وغوی با دیو بل سر دا مقابلی کولی چی ده دین پا کارونو که دیو بل نمخ کشی نه زمان پشان چی پا مزدورو که و پا پیسو و پا ریالونو و پا دالرو که مخ کشی عبدالله ابن کعب ابن مالک ویوی اغی ده قصه بیانه وی ده دی اوسو ده خزرج با دیو بل سر پا مخ مقابله و چی اوس با یو کارو کو نوی با خزرجو چی مونگ بدا کار کو چی کلاغوی بدا کارو کو دو بی مونگ بدا کار کو نو دا در رمضان میش و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کسان لگیلو در رمضان پا میش کی او شپگم کال دے دا ہجرے شپگ کسان رالو دا خزرج دا قبیلے شپگ کسان او دیو یا رسول اللہ منگل اجازت را که منگ سلام ابن ابی الحقیق مردارو زکر جاگتا سو تنگی پتا سو بزی خبری کئی دا شپگ کسان سو کو پا دیو کیو عبداللہ ابن عتیق دے مشر دا دے دویم عبداللہ ابن عتبہ مسعود ابن سنان عبد الله بن أنيس أبو قتادة أو خزاعي بن أسود رضي الله عنهم أجمعين. شبك كسان رال ويمنجزو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيد الأرش الأرش يو فاقوي بندي عبد الله بن عتيق داي بما شركو وكل جي ديوتو پیغمبر صلى الله عليه وسلم نسيهتو كو گوري وي زنانة بنو جني أو ما شون بنو جني گوري أقول سيد يا رسول الله در دین از مریان دی چی کل دوی لارو خیبر تا نعلت دی ابو رافع یا قلاو خبیس غط قلاو در مالدار سڑو نو دوی دی قلا تا نیجدیشو او دا نور دا دوبیدو وخو دا قبیل کل آخرنه وخو دا نور دا دوبیدو دوی دی قلا تا ورسیدو نو پا دغا ٹیم که خلق رووتو دا خپل ساروی دای دا سرولو دا پار راویستو نو عبدالله بن عتیق دی خپلو ملگرو تا داوی وی تاسو پا دی خپل زیکی کینه یو بم ما سر نرازه ززما او پا دی دروازه بندی چی کم چوکی دار ولاله دا سر سدیسی خبری کوم اسا چال چلو ما کی دیشی که دی ما دن ندی قلا تا پریج اگو تی سید نو دیر آگه دی دروازی تر نیجدیش و زانی پا کپڑو که پت کرده او دیسی دا کپڑیو چی تی کڑی لکه دی چی سقبل حاجت تا پار روان دی نوی دی بوابو تا آوازو که دا چکم چوکی دار و تیوی لکا سکه کدن دی قلات رازی خور ازا دا غدا مطبو چی لخلق پا دی برافع پس رازی دا غوی خپلی مسئلی دی خبر دیم برا غلی سی خبری لبرا غلی نورتوی که دن نزین و زیزگوری دروازه بندو ما
قسمتي خوجي دغه ټیم کې هغه د आवाज وک وی کده ناراضی ناراضه زګورې دروازه بندو هغه یې زده ورننه وته عبد الله بن اچي کو فکمنت زین په پټ ساتل وی د خلق چې ټول دن راننه وته نو دروازه بند کړه او به د دروازې د چابیانی یو ځکه زوړندې کړې وي زما په نظر چې د چابیانی کم ځکه زوړندې په څه طریقه باندې پټ زه بیا هغه چابیانو ته مې ځان ورسوه هغه ټولې چابیانې مې جیب ته واچولې او وی دا ابو رافع خبیث د ده خواله به د شپې کسان راتلو ناوخته پورې به کېناستو ګپ شپ پیل لګو نو په دقه وخت کې چې دا خلک ټول راجمع شي ما کوشش وکړو د دروازې به مې کولولې یوه یوه او دننه به ننوتم بیا به مې د دنې نه ټاله کوله چې د بار نه به څوک کولو نه کړي او د ده وی په دې قلعه کې یو خاص کمره وه په هغې کې ناست و وی ما انتظار کوو چې اوس د ده سره چې دا کوم کسان ګپ شپ لګي چې د دوی دا ګپ شپ ختم شي نو بیا به زه لاړ شم د شپې هغه د ډېر ناوخته پورې ناست و خیر خو هغوی خپل ګپ شپ او مجلس ختم کړو لاړ ووتو وی چې څنګه هغوی ووتو ما خپل کار شروع کړو په دې دروازو نه ننوتم په قلعه کې خو ډېرې دروازې او کمرې او هره دروازه مې بیا په ځان پسې لټکوله او دره ته پته وه که چېرته چا ومومم او چا ونیوم نو پرېږدي مې نه خو له دې نه مخکې چې څوک مې ونیسي دا کار کول غواړي دا سړی د الله او د الله د پیغمبر دشمن دی ختمول یې غواړي وی زه چې کله ورسېدمه په ابو رافع پسې په ابو رافع سلام بن ابي الحقيق پسې وی په ابو رافع پسې چې زه کله ورسېدمه نو هغه وی دا ډیوه بنده کړې وه د شپې د شیو او د بچو په منځ کې پروت اوس وی ما ته دا پته نه وه چې دی په کوم ځای کې پروت دی تیاره وه نیما یې داسې نه چې ګزارو کړم او په بل چا ولګي بل ماشوم یا ښځه څوک رانه ونهلګي وی ما آواز وکړو په زوره چې یا ابا رافع وی هغه ډایري کړه پسې چې من هذا څوک یې وی ما هم دته آواز اندازه ولګوله چې دا سړی په کوم ځای کې دی او په دقه ځکه مې یو ګزار د تورې ووهو خو هغې څه فایده ونه کړه ګزار وی خالي لاړ هغه ګزار خالي لاړ ده وله ځای صحیح معلوم نه کو وی چغې کړې وی چغې کړې چې راشي سړی راغلی وی زه ډایرک د کمرې نه راووتم بیا په یو ځای کې پټ شو نو بیا پسې په دویم پیر راغلم او آواز مې بدل کو چې زه ستا مرستې راغلی یم وی ما وتوی چې ما هذا الصوت یا ابا رافع ابو رافع د تا خو آواز کو سی چې لولې چې دا باندې حمله وکړه کا دا مو صدق عبد الله د آواز به بدل کو چې تا چې ول زیاګه چې ورېدو سره لما وی اگر ته وی چې مور دې تباش شو کړه غلې دې او دې توري گزارې په ما باندې وکړه وی ما وتوی چې دا خو دې بده شو ته کم ځکی وی چې زه دایم او گزار روانو کو خو بچ شو وی چې څنګه ما ته را مخامخ شو نو وی چې څومره په مان کې زور او هغه شه مضبوط گزار مولا ورکو تر دې چې دغې د لاسه دی راولېدو خو مړله شو بیا مې د هغې نه بعد وی د تورې د شوکه راواغسته او د ده په خېټه کې مې دننه کړه او د ملا ته مې مولا ورسوله نو ما ته پته ولګېدې چې اوس دی مردار شو اوس دی څه شو مرده شو دغه نه بد به دروازې و می کولاولی او یو دروازه و می کولاول او روانو زه خوش پده نو وی تر دې چې بیا یو پوړی می مخې ته رااله او زما و ته خیال نه و نو یخ په چې می څنګه ته کې خو دا خپل می غلط ځکه کې خو دنو دا پوندې سره د ځې چې دا ووړې دوه مات شو د خپل ماته شو د خپل چې می څنګه ماته شو د پنڈی نوې د پنڈی می بیا په خپل پټکی باندې وتړل او بهر تر عالمه او دې دروازې سره ناش او یمای چې زبد هغه وخت پورې د دې قلانه نو زما چې سو پورې ماته یقیني پته نه لګی دي چې دا حبس مړ دې که ژوند دې دي ځکه چې د قلانه وته نو بیا دند راتلو ته سړي مشکل نی. نو یا قضیه کې ناش نو یې سحر چې کړی دی بانګیانو د आवाज ما واورېدو نو یو کس پاسې دا اعلان وکړو وی اواز دې وکړو چې ابو رافع
هغه مشهور تاجر د حجاز هغه مړ شوی دی د شپې بچا گزارونه کړي دي مړ شوی دی وي ما ته پته ولګېده چې سړی ختم شوی دی وي د هغې نه بعد بیا زه لاړم په خپلو ملګرو پسې او هغوی ته مې وي چې النجا النجا تادي کوئ تادي کوئ فقد قتل الله ابا رافع الله چې دغه ابو رافع خبیث مردار کړی دی موږ وي ځان مدینې ته راورسو سره دغه شپږو کسانو دا ټول یو ځای رالو مدینې ته او ټول کار ګورې دی یو ځوان کړی داسې ځوانان دي د الله د دین دپاره ناشنا قربانیان یې ورکړي دي وایي چې واپس رالو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی ووی ما ته وایي چې څه چلم وکړو ما چې یا رسول الله مردار کړی م دی کیسه ختمه شوې استاد اخبیل څه چل شوې ما چې یا رسول الله داسې تیاره وه ما سلیدونو د خپه مې کته کېښوده بس وښویدم د خپه مې ماته شوې ده پنډۍ وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وایي چې د خپه دې راوغځو وایي لاسې پیډي سې راغ کودو وایي د کعبې په رب د ته قسم خورم که بیا هغې څه دړ کړی یا ما ته څه پته لګېدلي چې دا ما ته د الله وایي زما هغه خبره وکړه یو دا واقعه راپېښه شوې وه چې عبدالله ابن عتیق تللی و د سلام ابن ابي الحقیق مردارولو دپاره او دا سریه پیغمبر صلی الله علیه وسلم لېږلې وه د رمضان په میاشت کې او شپږم کالو د هجرت په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله باقي چې کوم واقعات دي د صلح حدیبیې نه مخکې او بیا د صلح حدیبیې واقعه دا به انشاءالله په روان درس کې ذکر کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول د دغه عظیم انسان په نقش قدم روان کړي د کوم انسان چې موږ د سیرت بیانو او الله سبحانه وتعالی دې موږ د دې صحابه کرامو په نقش قدم روان کړي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ ملاقات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې وکړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.